دا یو ځل ماته ویلو چې دوه قسمه سیلز دي، یو بیخي ساده ګلان شان دي چې پروکاریوټس ورته وایي او دویم یوکاریوټک دي چې کمپلیکس دي. په دې باره کې راته لږه کیسه وکړه که نه؟ ګوره څنګه چې ما تا ته مخکې ویلي وي چې سیلز دوه قسمه دي، یو بیخي ساده سیلز دي چې کوم د پروکاریوټس وایي په هغې کې نیوکلیس او نور ارګنلز نه وي سوای رایبوسومز نه، او بل یوکاریوټک سیلز دي چې کوم کمپلیکس وي او په دې کې ټول ارګنلز موجود دي. د پروکاریوټک سیلز نه دوه قسمه جاندار جوړ دي، یو بیکټیریا ده چې کوم په دنیا هر یو ځای کې موجود دی. په دې باره کې یو ساینسدان ویلي وي چې موږ د بیکټیریا په سمندر کې اوسېږو او دا بیکټیریا هم نقصاندهی او همداسې بیکټیریا پکې هم شته چې کوم موږ له فایده راکوي. هسې ګپ لګوې مړه، بیکټیریا موږ ته څنګه فایده راکوي؟ ولې نه راکوي فایده؟ څنګه چې موږ ماسته جوړو نو هغه موږ په یو کې بیکټیریا واچو نو هغې نه زموږ سره ماسته جوړ شي یا زموږ په سکن له پاسه چې کوم وي. او داسې هم بیکټیریا شته چې کوم زموږ جسم کې دننه اوسېږي او موږ له هاضمې کې مدد راکوي. او بل هغه جاندار دی چې کوم ته آرکي وایي یا آرګیا وایي چې کوم ډېر ایکسټریم کنډیشنز کې یا ډېر ناروا حالاتو کې اوسېږي، ډېر ګرم څنګه چې والکینوز دي یا آتش فشا دي او یا د ګرم اوبو چینو کې او ډېر په یخ څنګه ګلیشیرز یا د واورو زیونو یایي کې هم دا موجود دی. او دغه شان چې کوم کمپلیکس سیلز دي چې کوم ته موږ یوکاریوټک سیلز وایو د هغې نه څلور قسمه ارګنیزمز جوړېږي. هغه ارګنیزمز چې کوم د یو سیلز نه جوړ دي څنګه پلازموډیم دی یا امیبا ده نو هغې ته موږ پروټسټس وایو. دویم ته فنجای وایي چې کوم تا خیال کړي زموږ روټو باندې هغه تور یا شین شانتې مالوچ راشي نو هغې ته فنجای وایي، هلکه هغه ګورې خطرناکې خدای ظالمه چېرته وی نه خوري او خریړي چې کوم دي نو هغه هم فنجای دی زموږ سره. یو خبره مې ځان ته راله، د مشرومس چې یا خریړي چې د هر یو د خوراک قبیلي نه کړه، دا هر یو د خوړلو نه وي، دې کې څه پکې زهریله هم وي، هسې نه چېرته دی خوړلي او بیا بېهوشه پروت یې نه مړه. او په یوکاریوټس کې اخر کې زموږ سره راځي پلانټس او انیملز چې کوم بوټي دي او ځناوران دي، څنګه چې ځناورانو کې زموږ سره ماران او لړمانان یي داسې. دا مثالونه یې ډېر خطرناک رانه کړل. ګرانو کتونکو ستاسو په ذهن کې که چېرته ښایسته مثالونه یي د ځناورانو یا د نورو جاندارو نو لاندې خامخا کمنټ کې